پیزا جوړه کا بغیر اوون جوړه کا. بار بار به کمنټس راتلو که مشران دي که ځوانان دي که ماشومان دي ټول پیزا غواړي. نو ما چې راځي چې آسان شانتي ریسپي دل درکم بغیر اوون نه بدله جوړه کوم به خیم دله هیڅ ګرانه نه ده چې څه د سره یې اپکې اچوي چې څه نه اپکې ما اچوي او دا به د بازار نه زیاته مزیدار وي. نو دې له به مونږ 2 کپ میده واخلو که تاسو سره سپین اوړي خالص آوالی یو چمچ پکې خمبیر واچوئ ایسټ ورته وایي او ما چینی پکې یو چمچ واچوله 2 چمچې مې پکې غوړي واچول 2 یا 3 پکې واچوئ او لږه شانتي مالګه پکې واچوئ چې تاسو ته پته چې د وړو دپاره کافي ده. دې نه یو لارج پیزا جوړېږي مطلب غټه پیزا سي او دا به په تړم اوبو اغږئ په یخو اوبو به دا نه اغږئ ولې چې موسم د یخنۍ شروع شو ګرمي نه ده. نو دا ما په تړم اوبو واغل چې څنګه عام وړه اغږئ هغه شانتي واغږئ. ما نه لږ زیات نرم شو تاسو لږه ګزاره ورسره کوئ او څوک له ښه ورکوئ چې ښه ښکلې واغږئ. بیا ما دا کټوري کې واچولو او ګرمې اوبه مې ورته لاندې کېښوئ هغې کې مې دا اوړه کېښه چې زما مطلب دی چې دا خمبیره شي چې زه 2 غنټو پس رالم چې دا ښه پړسېدلې وي. نو دا مې سیټ ته کړو. اوس مې دلته د چرګې غوښې بوټیانې وایستې هغې کې مې نیمبو واچولو ولې چې سرکه ختمه ده او پکې مې سوس واچوله چې کوم سوسونه تاسو سره وي لکه چیلی سوس شو او سویا سوس شو دا چې کوم تاسو سره سوسونه یې ښه او دې کې به تاسو اوږې ادرک پیسټ واچوئ. ما سره خو د اوږې پاوډر شته هغه پکې واچوله ګرمه مساله مې نیمه چمچ راوایسته سور مرچکې مې راوایسته او مالګه. تاسو سره که چېرې سوسونه نه وي غوږ ورته ونیسئ اوس نو تاسو به دې کې 3-4 چمچې ماسته واچوئ او ورسره به ګرمه مساله او سور مرچکې او د اوږې ادرک پیسټ واچوئ. ما پکې دا د اوږې پاوډر واچولو. نو دا د بغیر سوس دی ولې چې دا سوسونه اکثر خلکو سره کور کې نه ملاویږي یا ختم شوي نو خیر دی بس هغه غوښې سره دغه دي. دلته بله ما دغه واغستو چیز تاسو کم یوم اغستی شئ هغه چې دی چاپ به کم سبزیانې مې ولا یو ټماټر ولا کټ کړي یو شمله مرچکې لږ شانتې پیاز دا مې ولا نری نری اوږد اوږد سلایس کټ کړو نو هغه چیز مې چې دی امې معمولي کش نه کدوکش په هغې باندې مې دغه کو نری نری بازار نه داسې نری نری ملاویږي چې تاسو کم خوښ یم. ښه دلته مې پین ګرم کو دا چرګې غوښه چې به دا 1 ساعت پرته به ما ولا همره سبزیانې کټ کړي خو ضرورت یې نه ده پرېښلم نوره وایي چې بوټیانې داسې غټې غټې خو نه دي بس پین کې واچوئ او د پاسه په ډکن کېږدئ او داسې یو 15-16 منټو پسې منځ کې هم ګورئ 15-16 منټو پس بس دا بیا سره اوس سره کوئ لکه اوبه پرې اوچه شوې اوبه خو دا خامخا پرېږدي نو بس دا اوس دلته کې دا تیاره شوه دا به اوس یو سیر ته کړو او وړه وګورئ څنګه خمبیره شوي دي خو ما نه نرم شوي وه مخکې هم درته ویلې خیال کوئ چې د نه نرم نه شي. نو بس یې داسې راغونډ کوئ او یو پیزا ترې نه جوړه کړئ مطلب روټۍ ترې نه جوړه کړئ اوس نه پیزا ویې مه کوه او لاندې ورته چې کوم لوښي کې ایږدئ نو اوله پیله غوړ کړئ لوښی مې ولا غوړ کو او په لاس ترې نه ډېره ښه جوړېږي بس دې کې مې داسې کېښوه او اوس یې سیټ کړئ په لاس باندې لږ یې راسمه کړئ چې شکل خو یې د پیزې ښکاري که نه تاسو اوس یې ما ته وایي چې تاله روټۍ نه درځي ښه کانټه به واخلئ په کانټې به داسې نشانونه پکې ځکه وکړئ چې دې سره به یې روټۍ پړسېږي بالونه پکې نه جوړېږي نو داسې به پکې سوري وکړئ او بیا به پکې چلی ګارلک سوس چې کم ټماټو کیچپ کې ملاویږي او پرې واچوئ دا لږ مزیدار بیا به پرې لږ شانتې دغه واچو پنیر چیز آمې پې واچولو او بیا مې پې مرچکي کېښو ټماټر مې پې کېښو لږ پیاز مې پې کېښو لږ ښایسته ښایسته کېدی چې ښکلې ښکاري او د پاسه به پې بیا بوټیانې کېدو چې کمې مونږه سرې کړې وې که تاسو سره بوټیانې لږې وي خیر دی واړه واړه پیسونه جوړ کړئ ښه واړه واړه او پې کېدی که 2 پیزې جوړوئ که 3 مطلب ته 200-300 چې که نو غواړي 2-3 پیزې پکې تیار کړئ چالاکي کوئ که نه او ښه ښکلې پې مرچکي بیا د پاسه ما کېښو ما چې دې سره ښایسته هم ښکاري او د دې شمله مرچکو ټماټرو خپل خوند راځي. ښه دلته مې دا غټ لوښی واغستو غټ ډچ کې دا ما 15 منټه شو چې په دې هور ما ایښی دی ورلاندې نارمل ګیس ما لګولی دی دې کې به تاسو یو سټینډ کړي تاسو سره چې سټینډ نه که نه نو تاسو کور کې داسې کوئ چې بس 1-2 پیالې کېدي چې هغې د پاسه هغه لوښی د پیزې ایسارېږي او بس بیا مې کې پیزا کېښوه او دلته والا ما ورکو نیمه ګنټه ټایم نیمه ګنټه پس پیزا چې دی داسې ښکاري د پیله مې ګیس تیز ساتلی او بیا مې ګیس رو کو دا ښکار ورسره خامخا کوئ دونه مزیداره ایون پیزا تیاره به که نه ولې چې دا په دې تو کې پخې ده ښه د دې کنارې چې که لږې شانتې نښتې رورې په چاړه دغه کوي خو لاندې نه وه نښتې نه سوځېدلې ده زه دا تاسو ته ښیم او نه نښتې وه دا نه کلکه وه او نه داسې نرمه وه د دې لاندې روټۍ ډېره موټۍ راغلې ده تاسو که ورته غور وکړئ غټه ده خو په دې بره چې کوم کوټینګ دی غوښه هم پې ما زیاته اچولې ده سبزیانې مې هم پې زیاتې اچولي نو هغه دلته کې دواړو یو شانتي حساب رالو که تاسو چې ته روټۍ نری جوړه کړه نو خیر د کوټینګ پې لږ لږ وکړئ نو تیریږي او ښه ما یې سنډې مې نه دي پرېښي ځنه خلک دا سنډې پرېږدي نو بیا اکثر ردي شي نو ما یې په سنډو باندې هم کوټینګ کړی دی ما چې سنډې خو یې شوق سره وخورو دا بازار کې ډېر مست خلک دي هغوی په سنډو د لسم نه کېږي دا سنډې اکثر پاتې شي نو دومره مزیداره او لاجوابه پیزا جوړه وه که نه
تاسو هم سیم دا طریقه ټرای کړئ نو تاسو به چې واقعي د دې خو یو بل شانتي ځای کومه مزیداره